ايه ده ادم بچي يا ګور ويته چې سو پورې زمانه امیدونه ساتي او زمانه دعاګانې غواړي زده ده هر صبح خما على ما كان في كج صد بكين ولا أبالي وإش بروازني بيو يا ابن آدم لو بلغ ذنوبك عنان السماء إذا دم بچيا كستادا قنونا دزمكين أسمانا كوري ورسي ثم استغفرتني أو بيد زمانا بخانو غوختا غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي أو زبودي أو بخما غطول قنونا بدل أو بخما وإش بروازني اشتي ورچی دی ګور د الله نه دی امید د ځمکې نه کوم چې پوره ګلونه رسېدو اسمانه پر سبحانه ګور الله دی به دې ته ګور لو اتیتنی بقراب الارض خطايا د ځمکې د ډکوالي په اندازه کې ته ګلونه راوړې د قیامت پر ځای الله زما مخې ته د ځمکې د ډکوالي په اندازه باندې چې د ځمکې ټوله ډکه شي تدغنون رولا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا او بديس حال كي شرك ما سني كده توحيد غير اهم خبر لا اتيتك بقرابها مغفره زبد لدزمك لدكوالي باندا زبن بخان درك دلج رحمت تقول دزمك لدكوالي باندا زغنون رولا الله وچ ما سني شرك نيك زد دقي باندا زبن در بخان یو طرف ته دا قسمه حدیثونه دي سره د انسان هغه امید سره